او رسول الله مبارک فرمائی والتائب من الذنب کمن لا ذنب له، توبه استن کې د ګنا نه داسې ګڼل کېږي لکه د سره چې د ګنا وینه لکه ګنا یې چې ختمه وي. ستا هغه کم ګنا چې شوي که په سچه چا توبه ویسته، هغه خود به خود فرشتې د چپې اوږې ته امر وشي چې دا محوه که ختمې که دا ختمې که دا چې هغه فرشته لیکل څنګه کوي په څه شکل باندې کوي ښکاري خو چاته نه که نه. مخلوق څه کمپیوټرې جوړې کړې په هغې کې لیکایانې کېږي او بیا سلیکټ کی یو کلب چې ورکې نو روغ داسې 15,000 پاڼې په یو ځای ډیلیټي بیا ختمي هر څه ختمي. نو د خالق به کم نظام وي او خو مونږ ته پته نشته چې خالق د دې فرشتو د پاره د کنټرول د پاره او د لیکایې د پاره څه آلې جوړې کړې دي. دا خو صرف مونږ ته د احادیثو نه وویلی شو چې فرشتې دي پخه یې وګه چپه وګه نیکې وبه دې لیکي څنګه یې لیکي څه شي کې یې لیکي په څه شي کې ساتي محفوظه یې څنګه. نو دا د خالق سره خپل نظام دی خو هسې ته سوچ دې کمپیوټري نظام ته وکړه چې په دې کې څومره شیا ساتلې کېږي او څومره عظیمه دنیا پکې پرته یې په یو ګزار سره څومره ډیلیټ کېږي دې نه. نو دغه شان د چپې اوږې فرشتې ته بیا امر کېږي چې دا ډیلیټ که ختم که بس د انسان توبه ایستلې ده څه چې دې مخکې کړي هغې نه ته صفا شي صفا ختم شي حج ته لاړ شي حج دې مقبول شي واپس چې راشي. نو نبی علیه السلام فرمایي د ګناه نه داسې پاک شي که یوم ولدته هم لکه کومه ورځ چې مور نه پیدا کېدو دی پاک وو داسې دې ترنه پاک شي. نو ګوره چې هسه ګناه چپې اوږې فرشتې لیکلې ده هغه فرشتې چې څه لیکایا نکړي ډیلیټ شي ختم شي امر ورته داسې وشي چې د حج ماته مقبول شو دا تېنه لرې که صفایي توبه انسان وباسي په هغې باندې دا صفا شي ذکر انسانو کې په هغې باندې دا صفا شي په ډېرو څیزونو باندې د انسان دپاره هغه صفایي چې کمه ده را روانه. نو اتائب من الذنب کمن لا ذنب له ګویې کې د سره د ګناه نه ده کړې داسې دې پاکېږي. حسن بصری رحمت الله علیه نه چا تپوس وکړه توبه نصوحه چې باری تعالی وایي توبو الالله توبه نصوحه دا نصوحه توبه مختصره راته وښایه دا څه ته ویل کېږي. وی ندم بالقلب د زړه پیمانتې ته ویلی شي و استغفار باللسان په ژبه استغفار ته ویلی شي و ترک بالجوارح په اندامونو ترک ته ویلی شي. یو زړه دی یو ژبه ده یو اندامونه دي دا ګناه چې کېږي نو په اندامونو باندې کېږي. کله چې د اندامونو ترک وکړه دا ګناه یې نه کوله او دې ژبې استغفار وي او دې زړه پیمانتیا کوله وی دا توبه نصوحه ده. او که ګناه دې نه کوله په خوله دې استغفار نه و په زړه دې پیمانتیا نه وه دا توبه نه ده نصوحه نه ده. په خوله دې استغفار نه و ندامت ورکې وو او ترکې عمل مو نصوحه نه ده. په خوله دې استغفار دی خو په لاسونو بیرته ګناه کې نصوحه نه ده. نصوحه دا ده چې اندامونه تېنه وساتي په ژبه استغفار ووایي په زړه پیمانتیا ښکاره کړي. په لنډو الفاظو کې حسن بصري رحمت الله علیه هغه خپل شاګرد ته دا ښایي